هغه کولی نه واخو زما خو خوا درنګ سپینه نه واخو زما خو خوا جمعات ته راتلنه جمعات نه بهر به زما انتظار کو بس چار څنګه وا او زما چ پړو د بډاګانو په موبایل کې بیخي ګوته مو وای چې لس کال پسم خراب شي وای دا په کې ډیر رزل ګوته وای یارورا څه سوچ کې تله یې یارا څه سوچ مې کولو مالدا څه سو کوم چې مالدار هم شم او هر وخت مې په خوله باندې د الله نوم مې خیر غواړه کنه سټیرنګ ټیرونا سوچ بورډ او د شیشې د خپل رنگ کې دی او ګاډه نو ټول رنگ دی بچا دات څه ګاډي وړي وې وړي وړي او په دی واده کې د بی وادو هلکانو مثال داسې لکه په لړو کې چې بی توړه گیټه ګرځي او زمونږ خو دومره قسمت خراب دی په وړوکوالي چې بکه به جینې په لوبو کې زمونږ ناوې وه نو هغه هم زمونږ نه اوس مخ پټېږي خدای تبو برباد مه کړه ته څه خبرې کوې دا څه مطلب شو او ماته چا په واټساپ میسج وکړو ویزه ستا د پاره هر څه کوې شم د مخې سره مې بلاک کړو مې نر شو اوس میسج وکړو